مو منله ده والا چې فریجی کې یته خ اخلوق الله دی خي پسانی کې وروبور خو بس هر چا معلوم دی لګي کرخ خټوی په یو دیش کې کې کدی یوزا له واړه ته او خړل کدی یوزا له واړه ته او خړل رګولر به بیا ورسی موز دیګری کې شول بارو ته یوزل کرخ خړلې پسې ټولو بیا راغلی په چینچی کې ټول کامبار یا په داسرومرو چوتا بوکړو لګ دې سوچو فکر وکي پچاکنی کې اسانیا میرا بونی بس دغه وکا چې آیاز در سره ولي کا پپری کې بس